ګرانو مینوالو د ګلپاڼې سره ناست یم. ګلپاڼه ټول پښتانه په دنیا کې پیژني چې د هنر په حواله باندې په ټوله نړۍ کې نن سبا د دې شهرت چرچې خورې دي. او که درته ووایم چې ما هم د بلا تګو دو نه پس رانیولې ده او تاسو دپاره مې راکېته تیاره کړې ده. د ګلپاڼې سره به نن خوږې خوږې خبرې کوو د دې په هنر، د دې په ژوند، په دې حواله به درته معلومات درکوو. ګلپاڼې، د مرکې شروع خو د روایتي پوښتنو نه هم کولای شو، خو ستاسو مې ځینې مرکې کتلي او تاسو وایئ چې دا پوښتنه ما نه خامخا کېږي، دا خلک بېقراره وي. زه وایم چې دې دا بېقراري ختمه کړو. د ټول ناول د خلکو دا غوي چې واده به کله اراده مې هم فی الحال نشته. او ما هر انټرویو کې ویلي دي چې زه کله واده کوم نو هغه به داسې پټ نه وي، ښکاره به وي. او جی په میډیا خو درته سوز خلکو ودونه وکړل، چا پکې مړ کړل. او جی او داسې کیسې ما ستاسو یو پوسټ کتو، ما بیګاډیر زیات او خندل ځان سره. فیسبوک ما اوپن کو نو هغه ستاسو او زما یو پکچر ور سره تاسو یو د خوبو د خوب هغه د خوبو زړه را شوق شو مې څنګه لکه ما ته پته نشته. دی تاسو څوک وای د افغانستان سره تعلق لري، څوک وای د لنډی کوتل ده، افغانستان پیښور یم. د فن په دنیا کې خوار چاته یو نوم ورکړی کیږي، تاسو ځان له ډېر ښکلی نوم ښه دی. خو تاسو خپل نامه سوا خپل نامه نو زه I don't want to discuss کنه چې زما خپل نوم افرند باندې راشي نو او زه دا نه وړم. او هلکه ډیر خلکو ځان نه پکې سوک سوای سوک سوای سوک وای دادا سوک وای دا سوک وای مهناز دا سوک وای مهرین دا سوک سوای کنه. د ماشوم والی نه مو شو کو ته سندرو سره کسنګ فرست اف ال هو زما یو کس زمونږ سوک هم په فیملی کې نشتا د میوزیک سره ریلیټډ. او زه داسې اچانک راغلم، زمونږ داسې مونږ کالج کې وو او زمونږ یو فرینډ وه، د هغې داسې ریلیټیوز وو، د هغې سټوډیو وه. مونږ هسې چکری لاړو هلته، ما هسې هسې یو خپل ریکارډینګ وکړو لږ شانتي. ما ویل زه واورم چې څنګه لګي. کم سن خبره به کوئ غالبا؟ کم سن دا 2011 خبره ده. او جی ما یو سانګ اسې ریکارډ کو نو ما وی ادریګه دا څنګه لګي مزه کوي نه کوي. پاغه بیا ما له یو ورکوټ شان ویډیو م جوړه کا، اما اسې فار فن، جست فار فن ما ویل چې دا ز سوشل میډیا ته ور کماو چې دا ریلیز شي چې څنګه سره ریسپانس راځي. هغه ما ورکا، ما کور کې پته نه و چې لکه دی یو سانګ ویلې دی او هغه پټي ویلې دی او ویډیو یې کړی او هغه بیا چاته ورکړی چې دا ریلیز کا. نو بس بیا داسې وشو چې هغه سانګ ریلیز شو، آینه بعد توبه چې کوم حال شوی زما په کور کې نو آی کانټ ایکسپلین کنه، زه نه شم ایکسپلین کولی ډېر بد حالو. د فلم د سانګ نه لال پری نه هغه نه ما بیا پراپر سټارټینګ واغستو. خو تاسو په یو مرکه کې ویلي وو چې زما لومبۍ سانګ دا و چې او جی دا لال پری او نادان ملنگ دا ما په یو مطلب ویلې شو چې په یو وخت باندې ریکارډ شوی دی. تاسو باندې بیا زیات نیوکه هم خلک کوي چې دا خړومبه نغمه ویلې او ګلپاڼه په دا وو کلا چې دا ما غکړې دې کمپوز کړې دې او دا نه ما خو نه دې کمپوز کړې، ما دا چرته نه دی ویلې چې دا ما کمپوز کړې دې، دا بای چانس ما ویلې دې. ما ته پته نه و چې دا به دومره یعنی دومره هیټ بوي دا. او جی هغه ټایم چې کم ټایم ما دا ویلو ما دومره ریاضت هم نه وکړه او تاسو پته نه و چې دا مخ کې نغمه ویلې ما ته هیڅ پته نه و چې دا چا ویلې دي. هارون باچا صاحب ویلې نغمه بیبي ما ته نه و پته چې دا چا ویلې دي. کډیر خلک د خوخوی په نړۍ کې مینوال دي د فن، خو یو تنقید هم در باندې ډیر سخت روان دی چې کنوري هنرمندان هر څه کوي خو نالوست دي، بې تعلیم دي، د شعور کمې دي، د فکر کمې دي. ګلپاڼه خو لوړې ستکړې کړې دي،
دا هم امرسایم پتاسایم خودکش دماکا دا سه قسم شاعری خلق تور کئ سب وای بده خپل باندې تنقید شکار یا تنقید دغه زکه راغلم د خلکو به ما صرف یو سونګ کې دې شی ویلی چې تاسو ذکر وکړو پتاسایم تاسو یقین وکئ چې هغه ورځ زه په لاره باندې تیرېدم په خپل ګاډي کې وم او هغه څه ابوای زه د کالج او هغه څنګه په هغه ګاډي کې ډېر تیز لګېدلې او هغه خپل انجوای کوي ورسره لګیا دي کین یو بیلیو هغه په هر یو واده کې لګېدلې خپل هغه انجویمنٹ کی گی ورسره لګي که څوک دا وایي چې دا تا پتاسه ویلې یا ته په تنقید شکار جوړ شوی یا دې بد کړي زه په دې باندې بالکل پیمانه نه یم چې لکه ما ویلې او پتاسې نه بعد چې زه څومره د تنقید شکار شوم هغې نه بعد ما کله هم داسې سټیپ نه دی اخیستی کله داسې مې کلام نه دی ویلی چې هغې نه زه بیا د تنقید شکار شم ما رحمان بابا راواغستو ما ساحل صاحب ما باسین یوسفزئی کلامونه ویلي زما غزل البم چې کوم دی چې هم په هغې باندې ما ته دا ونه ویل چې یار ویل ویل ډن ویری ګوډ چې تا لکه د ما په خپل البم کې شامل کو په دې ما چې زما مرسته ونه کنه ما ته چا دسه ډیر زیات اپریسیشن ما ته وکړه کنه زیات ډاټا په خپل اواز یې تاسو چې اواز مې خده کنه کله وای چې نګه د خپل عام ورسره د زیات ورسېدم سو کوی چې زه خپل یم ما ته ځان نه ښکاری او کو اډینس ته ښکاری نو تاسو خبره هم ټیک ده یوازې که आवाज و کې دې چې په دې مقام نه وي که د فلم افر درته وشي خدای او کا چې دا د دنیا په هر ژبه کې جوړیږي او د هر عبادت ته جوړیږي او خافر وی مناسب کردار وی کولو ته به غاړه کې دی د فلم په حواله سره کله چې ما کوک سټوډیو وکا نو کوک سټوډیو پرفارمنس نه بعد ما ته د فلم د ډرامې د ماډلینګ د هر څه افر راغلل هغه بیا ډېر وجوهات ډېر ریزنز دي چې هغه ما اوایډ کا خبره کنه ځکه فطرت کې داسې ډراما بازی شته دی شوخیان شته دی کنه سنجیدګي ده زه ډېر زیات سیریس یم او دومره ډراما بازی یا دومره غب شپ زه کله نه لګوم کله نه شم په کور کې درونو خوند سره سګنه هغه بس څنګه چې د یوې مشر خور خپل کشرانو سره بیهیویر وي پکور کې زما شری مانه بعد زما خویان دی ورور دی رونه مسعودی خو زما یو ورور دی او ما سره شپه خویان دی په کالج یونیورسيټي کې دی سبق هم ویلې دی د ماشوموالي مرګره بده هم وی سهیلای چې ورته وای هغه جن کوي خو به هم در سره نن رابطې کوي چې کله ودونه وی درنه به خواهش کوي چې سندري پکې وای چرته سي بغیر پیسو پکې سندري وای او جی ولی نه زما اکثره زما فرینڈز گیدرنگ وی یا برڈے وی یا دا وی ودونه وی انگیجمنٹس وی نه زما ولی نه او سندری بولل پکې خو وای دمر پویږي زما په نیچر زما په مایند باندې دمر خ پویږي چې کله وای ما ته دانی دی ویلې چې ته مونږ ته یو سندر وایا او خاندان کې چې غم خادي وی هغه په سندرو باندې دا خزي خو تمبل راخلی او هغه ما ته اوس پورې چا هم نه دی ویلي چې ته راشي یو سندره راته وایي ولې ته به ورته مفت نه وایې کنه ګل پاره دا خبره نه ده دا خبره نه هغه ته پته ده چې یاره دا خبره ماین کوي ولې چې زه په ته ماین کوي چې په کور نه کې خو خادي وی او ته په سندري وایې زه ما ته داسې عجیبه فیلینګز راځي چې کوم زموږ په کور کې یا داسې فیملی فنکشن وي نو زه ما ته بیا زه ډېر اکسترا آرډینري ځان دغه لګي کنه چې زه وایم چې زه څنګه عام یم یا کامن یم خپل فیملی له یا فرینډز له چې زه ورسره هغه شانتي اوسم
چرته مو په ذهن کې دا ګرځیدلې و چې دې مقام ته برسمه او یا چې په کوم مقام باندې ولاړې په دې مطمئنه یې کنه د وړاندې څه تګ د پاره هم څه سوچ شته دی زما امبیشیس دینه هم مخکې دي زیات دي صرف دا نه ده چې زه انټرټینمنټ ورلډ کې یم نو زه خلک انټرټین کوم ما ایم اے کړې ده سوشل ورک کې نو زه غواړم چې دې نه علاوه انټرټینمنټ نه علاوه هم زه د خلکو د ښېګڼې دپاره څه وکړم او زما ډېر کوشش دی نږدې وخت کې چې زه د خلکو د ښېګڼې دپاره داسې یو تنظیم یو اداره جوړه کړم ایز اے سوشل ورکر چې هغه فنکاران وي که عام خلک وي چې هغې ته څه ښېګڼه ورسي ګلپاڼې د ژوند هغه لوی خواهش چې تر اوسه پوره شوی نه دی هغه څه دی الحمدللہ داسې څه خواهش نشته چې هغه پوره شوی نه وي زه نه ګڼم داسې چې دومره غټ خواهش پاتې دی چې هغه دې پوره شي د وړو پلار نشته تر اوسه دا غټ خواهش نه دی ما دپاره دومره امپورټنټ دا خبره نه ده مینه مونه ده کړې چرته چا سره دا ایز یوژول بل کوېسچن دی چې هر یو انټرویو کې مانه کیږي او زه ایز یوژول بس دا وایم چې ولې مې نه ده کړې ما خپل مور او پلار سره کړې خپلو خویندو خپل فیملی ما دپاره فرسټ پریارټي خپل فیملی ده بیا خپل کار دی او کله چې د واده وي سندرې به پکې وایې تاسې دې ورته ذهن جوړېږي کله که ډېره خوشحاله ما سندرې به ووایم روایتي پښتانه ناوې به نه یې نه بس که ډېر مې زړه کېده وبه وایم ادروایز څه قسم موسیقي دې ډېره خوښېږي مکس اورم غزل اورم او دا شان هر رنگ چې کوم سانګز وی اورم د کوم چې به اورې او کوم سندرغاړه دې په خپل زیات خوښيږي پښتنو کې زه ډېر اوازونه دي په دې کې پهل اواز دې هغه د شکیلا ناز دې او ډېر خوږ اواز دې او بیا چې دې هغه نه علاوه کشورا پادم ګلنار بیگم ده چې کوم زه ګڼم چې زه ته انسپایر یم او زه یې اورم ما اورېدلی دي خیال صاحب دی دا زه اورم احمد ګل صاحب شو او دغه شان داسې به یو نوم مانه پاتې کیږي او ګلپاڼې اوس د مرکې اخري برخې ته چې ورځو نو ستا ډېر مینهوال ستا د زمزمو خواهش لري چې ګلپاڼې باندې راته ټپې زمزمه کوي غزلې به راته زمزمه کوي نو که یو څو زمزمې چې تاسو کومې مشهورې سندرې دي هغه وکړي ولې نه زه چې لازمي به زه زمزمه کوم یو نه دوه درې به وکړم چې مینهوال خوشحاله شي هېڅ خبره نه ده درتا منت کوم ستا محبت کوم دالیونه زلمی په مینا ځان سره کار جانانا کبه وفا شوم بیا ممړه کا جانانا کبه وفا شوم بیا ممړه کا جانانا ټوپه د پښتنو دی وی پسر وپروتې پوګو باندې سادر سپلې دې تلې داری وی پخپو اچولې دې واس کټ په خبر هم د غساد والی دې زړګې وړې لما دې الله گوا دې الله گوا دې چې په دنیا باندې ورنکم څوک چې پلار کې د وفا پاتې دې هاغه نیمګړې نیمه خوا پاتې دې هاغه نیمګړې نیمه خوا پاتې دې مخ چې داستا په کم طرف شي آشنا مخ چې داستا په کم طرف شي آشنا ګلپاڼې د دې نه مخکې چې موږ اجازت واخلو یو پوښتنه چې زما خپل ذهن کې راتلله چې ګلپاڼه خو وایي چې زه یم ګلپاڼه د خپل
خاص صفاتونه کوي بیا نیلو وای چې سیما نیلو خو تا جنکو ته دا ښتو کرن خان وای چې سیما کرن خان او داز خسته یو ستا سور به د جنکې ول ځان صفاتونه زلم چې د صفات قابل دی ځکه صفات د ځان صفات کوي د سړو کې نشته د صفات قابل کدی ته اجازه ورکوي ته ولی نه د سړو صفاتونه اکثرا مونږ په خپل سندرو کې کوي چې ټوپای د پښتنو دی په سر مینه والو دا ګلپاڼه د ګلپاڼې د ژوند د فن په حواله مو درته ستاسو پښتنې زمونږ پښتنې مخې ته کې خودلې د دوی خبرې تاسو د دوی د خلینو اوریدلې فاروق فراق وایس اف امریکا ډیوا